بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو کتونکو، زم امین خان او تاسو ټولو ته په ډیره درنه او پښتنه مینه هرکلی وایم. څنګه چې ما تاسو ته ویلي چې موږ به ستاسو دپاره یو لیکچر سیریز شروع کوو، نو نن موږ ستاسو دپاره دغه لیکچر سیریز چې کوم دی د هغې باقاعده آغاز موږ وکړو. نو ګرانو کتونکو، د نن ویډیو ټاپک زموږ دی ورلډ پولیټیکل میپ. د دنیا دا سیاسي نقشه چې کومه ده دا به موږ ایکسپلین کوو، دې ته به ورننوځو، په دې کې به ګرځو، د دې ګوټ ګوټ به ګورو، په هر طرف به راتاویږو او د دې پوره ریسرچ او تحقیق به کوو. خو تاسو ټولو ته دا پکار دي چې زموږ سره په دې لیکچر کې تر پایه پورې پاتې شئ، چې تاسو هم پوهه شئ. دا ریسرچ به موږ په شریکه کوو. دا د دنیا دا پولیټیکل میپ چې دی دا به موږ ټول په شریکه ګورو او ځان به پوهه کوو چې یاره په دې غونډي ګول شکل کې څه دي. اصل کې موږ ته خو په شکل باندې دا د دنیا نقشه چې ده نو دا ډېره وړه ښکاري، د یو بال په شکل باندې. خو کله چې دې ته موږ ورننوځو او په دې موږ ریسرچ او تحقیق شروع کړو، نو دا یو ډېره لویه دنیا ده. دا د دې کائنات د دې یونیورس یو پوینټ دی. خو بیا چې کله ته دې ته ورننوځې، نو تا ته بیا پته ولګي چې دا څومره براډ، څومره پراخه دنیا ده او په دې کې دننه څومره لوی لوی هیوادونه، ملکونه او څومره لویه جغرافیه در دي. بیسیکلی ګرانو کتونکو که موږ وګورو نو ورلډ پولیټیکل میپ چې دی نو هغه په دوه پارټس باندې مشتمل دی. بیسیکلی یعنی د دې مین پارټس چې دي نو هغه دوه دي، دوه حصې دي، چې یو ته وایي وچه حصه یعنی لینډ ایریاز، چېرته چې موږ اوسیږو، انسانان چېرته کې موږ ژوند کوو، مختلف ملکونه، هیوادونه، جغرافیه، دې ته موږ لینډ ایریاز وایو. سیکنډ پارټ زموږ سره دی واټر، چې هغې ته موږ سمندرونه وایو. او د دنیا زیاتره حصه چې ده نو هغه اوبو نیولې ده، سمندرونو نیولې ده. د مختلف ډیټا او شمیرو تر مخه موږ دا ویلی شو چې 70% ایریا چې ده یا 70+ ایریا چې ده اوبو نیولې ده. په دې باندې 15 سمندرونه چې کوم دي نو هغه ایگزیسټ دي. نو هغې نه به هم موږ راځو، تاسو ته به ایکسپلین کوو چې په دنیا کې دغه 15 سمندرونه چې دي د دې څه خصوصیات دي. خو مخکې به راځو موږ چې یاره د دنیا دا میپ موږ دا وپېژنو او د دې 4 واړه اړخونه وپېژنو. د ټولو نه مخکې راځو ګرانو کتونکو چې یاره دا ورلډ پولیټیکل میپ چې کوم دی د دې په ډیفینیشن موږ ځان پوه کړو چې د دې مطلب سره ورلډ پولیټیکل میپ سے کیا مراد ہے. A world political map is a type of map that represents political divisions of the world or human created boundaries of the world. د دې مطلب دا دی چې ورلډ پولیټیکل میپ هغه میپ ته، هغه نقشې ته ویل کیږي چې هغه ریپرزینټ کوي څه پولیټیکل ډیویژن، سیاسي تقسیم چې په دنیا کې کم شوی دی هغه موږ ته شو کوي، هغه موږ ته ریپرزینټ کوي اف د ورلډ، د دنیا. یا آر هیومن کریټډ بونډریز اف د ورلډ، یا انسانانو چې کم بونډریز، کم لکیر، کمې کرښې راښکلي دي په دې دنیا کې، مختلف ریاستونه یې جوړ کړي دي او د هر یو ریاست خپل خپل بونډریز دي، بارډرز دي، کرښې دي، نو هغه هم تا ته ریپرزینټ کوي. نو ته په دې باندې دلته لږ پوه شوې چې یاره ورلډ پولیټیکل میپ بیسیکلی تا ته مختلف ریاستونه، د دنیا پولیټیکل ډیویژنز او جیاګرافي وغیره وغیره، بونډریز، سرحدونه، دا تا ته ریپرزینټ کوي. ٹھیک شو، نور به پسې راځو، بیا به دا سټیپ بای سټیپ تاسو ته ایکسپلین کوو. خو اوس راځو چې لږ په دې ځان پوه کړو چې یاره په دې دنیا کې دلته کې نور څه دي. There are 7 continents in the world. په دنیا کې چې کوم دی نو 7 بریاعظمونه دي. بریاعظم خو به تاسو پیژنئ، بریاعظم هغه ځای ته وایي، هغه خطې ته وایي، یعنی بر چې کوم دی نو وچې ته وایي، او اعظم لوی یعنی د ځمکې یو لویه خطه د وچې ځمکې یعنی لینډ ایریا ته وایي. ټیک شو، په دې خو به تاسو پوهیږئ، دومره ګران څه وکې نه. او په دنیا کې څنګه چې ما تاسو ته وویل چې دا میپ چې کوم دی نو دا په 2 حصو باندې ډیوایډ دی. دا څومره ایریا چې تا ته ښکاري دا خالي، دا ټولې اوبه دي، دا سمندرونه دي، دا په 15 سمندرونو باندې دا ایریا مشتمل ده. دا باقي چې دا راته چې پکې اوسېږي، دا مختلف ملکونه چې دي پکې، مختلف ریاستونه دي پکې، نو دا وچه ځمکه ده. په دې کې دا چې کوم دی نو دا ایشیا ده. ټیک شو، د رقبې په لحاظ باندې دا د ټولو نه وسیع او پراخ ایریا ده، پراخ براعظم دی. په دې پسې بیا دا افریقا ده، د رقبې په لحاظ بیا افریقا
لوی بر اعظم دی. ورپسې دا نارت امریکا ده. ټیک شو، د دې رقبه هم بیا لویه ده. یعنی دا درې بر اعظمونه چې کوم دي نو دا د رقبې په لحاظ باندې لوی بر اعظمونه ګڼل کیږي. بیا پسې دا ساوت امریکا ده. ټیک شو، دغه رنګ دا یورپ دی. د رقبې په لحاظ یورپ تر ټولو وړوکی بر اعظم دی، خو دا یو ډیولپ بر اعظم دی. او دا چې کوم دی دا د دنیا په دې لرې سایډ کې چې پرته ده نو دا یو جزیره ده او دا یو جدا بر اعظم دی چې دې ته وایي استرالیا. یعنی دا اووه بر اعظمونه شو، شپږ بر اعظمونه شو. او دا چې کوم دی نو دا انټارکټیکا دی. انټارکټیکا دا بر اعظم چې کوم دی نو دا یو داسې بر اعظم دی چې په دې کې ژوند تېرول چې دي نو دا ناممکن دي. اوس راځو دې له چې موږ د دې ورلډ پولیټیکل میپ چې کوم څلور اړخونه دي په هغې ځان پوه کړو. نو دا دی مشرق. ټیک شو، دغه رنګ دا دی مغرب او دا دی شمال او دغه رنګ دې طرف ته یعنی ښکته ایریا چې کومه ده دا دی جنوب. دا څلور اړخونه چې کوم دي یعنی زموږ ایشیا چې کومه ده نو هغه مشرق سایډ ته راځي. دغه رنګ بیا شمال سایډ ته هم د دې ځینې ایریا او علاقې راځي، خو یورپ چې کوم دی نو هغه شمال طرف ته پروت دی. افریقا چې ده نو هغه بیا په مین سنټر کې ده، خو دلته به بیا تر دې داسې حساب لګوي چې دلته به بیا مثال په طور تر افریقې بر اعظم ایریا معلوموي نو دلته کې به ولیکي مشرق، دغه شانته کې دلته به ولیکي مغرب او دلته به ولیکي شمال او دلته به ولیکي جنوب. نو ته به بیا په خپله پوه شي چې دا د افریقې شمال دی، دا مشرق دی، دا مغرب دی او دا جنوب دی. د دې ټولې ایریا چې څومره بر اعظمونه دي د دې حساب د شمال، مشرق، جنوب، مغرب د دې ټول اړخونه چې کوم دي دا ته په دې لیول باندې معلومولی شي. په دې اوو بر اعظمونو کې ټوټلي کنټریز څو دي نو په دې کې دي 195 کنټریز. صحیح ده؟ 195 ملکونه دي په ټوله دنیا کې او په دې کې 193 چې دي نو دا د UN حصه ده. په دې کې د UN ممبرز د 193 هیوادونه چې کوم دي د دې د UN ممبرشپ دی لري. باقي دا دوه هیوادونه چې کوم دي یو فلسطین دی او یو بل ملک دی، خو دې ټایم کې زما ذهن نه اوس هغه ووتلو. دا چې کوم دي نو دا آزاد ریاستونه نه دي په مکمل ډول. نو په دې وجه باندې دې ته د UN ممبرشپ چې کوم دی نو هغه نه دی ورکړی شوی. ښه، د دې نه علاوه ملګرو لږ تاسو په دې ځان پوه کوئ څنګه چې موږ تاسو ته وویل چې دا اووه بر اعظمونه دي په دنیا کې. ایشیا تر ټولو لوی بر اعظم دی د رقبې په لحاظ باندې هم او د پاپولیشن په لحاظ باندې هم. دلته کې به ورته موږ ولیکو ایریا او پاپولیشن. دا د پاپولیشن او رقبې په لحاظ تر ټولو لوی بر اعظم دی. دغه شانته افریقا چې ده نو دا د رقبې په لحاظ باندې لوی دویم سیکنډ بر اعظم دی، خو دا ترقي پذیر دی. د دې خلک چې دي دا ډیولپ نه دي. د ایشیا خلک چې کوم دي نو هغه نه ډیولپ دي، های لیول ډیولپمنټ دلته نشته، خو بیا هم ګزاره کوي د دې چې کوم ملکونه دي په دې کې لکه چاینا شوه، داسې نور څه ملکونه دي، انډیا شوه وغیره وغیره. نو هغه لږه ګزاره کوي، اقتصاد معیشت یې ښه دی. خو بیټوین لیول کې موږ خبره وکړو په دې کې چې کوم ملکونه اوسېږي نو هغه د هغې اقتصادي حالات چې کوم دي هغه په بیټوین لیول دي، نه ډېر ښه دي او نه ډېر خراب دي. خو افریقا کې چې کوم خلک اوسېږي هغه ډېر زیات انتهایي د هغې ژوند چې کوم دی د غربت سره مخ دي. حالانکې دا بر اعظم چې کوم دی نو په دې کې نیچرل ریسورسز ډېر زیات دي او په دې کې ځینې داسې هېوادونه دي، داسې ملکونه دي چې په هغه کې سره زر ډېر په وافر مقدار کې دي. خو دا چې کوم دی نو دا خلک چې کوم دي دا له ترقۍ نه وروسته پاتې دي. اوس ته به وایې چې دا له ترقۍ نه وروسته ولې پاتې دي؟ نو په دې باندې د دې یورپ قبضه وه. ټیک شو، دا یورپ چې کوم دی نو دا یې همیشه په خپله قبضه کې ساتلی دی دا افریقا. د دې افریقې نه چې کوم وسایل دي، کوم قیمتي څیزونه دي، هغه دې د یورپ خلکو وړه. دغه شان ډیولپ بر اعظم چې دی، ډیولپ بر اعظم نو هغه دی یورپ. ټیک شو،
ډیولپ بریاعظم چې دی نو هغه یورپ دی. دې ډېر پخوا ترقي کړله. اوس راځو د نارت امریکا له، شمالي امریکا له. یو دا خبره یاد وساتئ چې د امریکې په نوم باندې دوه بریاعظمونه دي او د دې دپاره بل یو ټکی استعمالیږي، هغې ته وایي امریکاز. دا امریکاز ټرمینالوجي چې کوم استعمالیږي د دې مطلب دا دی چې د دې نه دا دواړه بریاعظمونه چې کوم دي دا ترې مراد دی. بل د دې جغرافیه هم د یو بل سره لګېدلې ده، خو دا جدا جدا بریاعظمونه دي. اوس دا بریاعظم چې کوم دی نو دا یو ډیولپ بریاعظم دی. دې ته به موږ دلته کې ولیکو ډي، د ډي نه مطلب ډیولپ، یعنې دا یو ډیولپ بریاعظم دی او دا دغه بریاعظم دی د کوم کې چې مختلف ریاستونه دي او مشر صدر چې کوم دی هغه موجوده صدر ډونالډ ټرمپ دی چې په ټوله دنیا کې نن سبا بدماشي کوي او په ټوله دنیا کې ګرځي راګرځي او کوم ځای کې وسایل قیمتي څیزونه په کومو ملکونو کې نو په هغې باندې پانجې خښولو کوشش کوي او دا ټوله دنیا چې کومه ده دا په خپل کنټرول کې په خپل قابو کې ساتي. نو دا د نارت امریکا او د دې پریزیډنټ څوک دی؟ ډونالډ ټرمپ دی. نو دا هم یو ډیولپ بریاعظم دی، په دې به بیا چېرته بحث کوو. دا ډېره لویه دنیا ده. اوس به راشو د ساوت امریکا له. دا ساوت امریکا چې کوم دی نو په دې کې 12 ریاستونه دي، خو دا تر ټولو داسې به ووایو چې غریب بریاعظم دی. د دې خلک چې کوم دي نو هغه دومره ښه نه دي څنګه چې نارت امریکا را، څنګه چې یورپ دی. ټیک شو. نو د دې ملکونو چې کوم اوسېدونکي دي یا دلته چې کوم ملکونه دي په دې بریاعظم کې هغې دومره ډیولپ نه دي. دغه شانته کې اوس چې وینزویلا نومي ریاست په هغې باندې د هغې چې کوم پریزیډنټ و هغه د امریکا صدر ډونالډ ټرمپ اوچت کړو د دې ځای نه او ډایرکټ یې ویوړ نیویارک ته چې اوس هم په جیل کې دی. او په دې وینزویلا ریاست کې تر ټولو زیات تیل دي. دا د آیل یو لویه سرچینه ده. په دې ځای کې ډېر زیات تیل دي، 303 ارب بیرلز تیل دي دلته. نو دا د تیلو دپاره د هر څه وکړه، خو د دې چې کوم ریاستونو چې کوم خلک دي، کوم وګړي دي، نو هغې ترقي نه ده کړ، هغې ډیولپ دومره نه دي څنګه چې یا پاورفول دومره نه دي څنګه چې دا نور د یورپ خلک دي یا د امریکا د نارت امریکا خلک شو. ټیک شو. نو داسې ترقي دې ونه ده کړې. دا استرالیا چې کوم دی نو دا ډېره لرې پرته ده، خو استرالیا هغه بریاعظم دی چې دا هم په ډیولپ بریاعظمونو کې شمار دی یا په دې کې چې کوم ریاستونه دي نو هغه هم ډیولپ دي. دغه خلکو هم ترقي کړې ده. خو افریقا چې کومه ده او ساوت امریکا دا هغه ایریاز دي، لینډ ایریاز دي د دنیا چې دې ترقي نه ده کړې او د دې خلک چې کوم دي هغه پسمانده دي، وروسته پاتې خلک دي. دې کې چې کوم ملکونه دي هغه ډیولپ نه دي، مطلب د ایجوکیشن کمی دی پکې، وسایل پکې شته، خو د ټکنالوژي کمی دی د دې خلکو سره. د دې وجې نه د نورې دنیا د دې نورو بریاعظمونو چې کوم خلک دي نو هغه په دې باندې همیشه لپاره مسلط پاتې شوي دي. نو دا د دنیا هغه میپ و چې ما تاسو ته لږ داسې سرسري شانته ایکسپلین کو او راتلونکي لیکچرې به په دې باندې موږ تاسو له راوړو. دا یو ډېره لویه دنیا ده، په دې کې ډېر لوی باس پروت دی. نو سټپ بای سټپ به تاسو ته دا هر څه ایکسپلین کوو. د ننني لیکچر په حوالې سره ضرور زموږ سره د خپلو خیالاتو اظهار وکړئ، ضرور کامنټس وکړئ او که تاسو زموږ یوټیوب چینل نه وي سبسکرایب کړی کایندلی ورشئ کمنټ سیکشنز کې تاسو ته لینک پروت دی، په دغه باندې کلیک وکړئ او لاړ شئ زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. هلته کې زموږ هر یو لیکچر تاسو کولی شئ چې پوره وګورئ او استفاده ترې وکړئ. راځم بس تاسو دپاره د یو نوي لیکچر سره، تر هغې پورې ماته اجازت راکړئ. د لوی الله په امان.